بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى مع بعض فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون صدق الله مولانا العظيم درنوا أو عزة مندو أو ردونكو أو لدونكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبعد دي جهاد ودعوات دعوات و دي نن غواړو چې د افغانستان باندې د شوروي اتحاد د يرغل په اړه باندې ستاسو سره خبره شریک کړو معزز اوریدونکو د شوروي دفاع ځواکونو د يرغل په اړه تورن جنرال لیف نکولایویچ ګوريلو پخپل هغه مرقا کې چې یو شمیر خبريوالانو سره یې کړي و په یو لړ حقایق باندې بحث کړی او د حقایق څخه یې پرده پورته کړي ده ا هغه خپل وایي چې په افغانستان کې زما فوضي ماموریت تر دې عنوان ناندی یو کتاب لري چې تقریبا 80 مخونه لري او په دې کتاب کې هغه وایي چې په ماسکاو کې او په کابل کې په دې ورازو کې 170 درنه وایي چې د داوود خان د جمهوریت په وخت کې هم فوضي سلاکار و دا سړی هغه په همدې وخت کې کابل کې ستر سلاکار و رځي چې د دماغ کتاب کې چې لیکلي دي اغا سره په گاډ ول ونه اغا وایي چې ز د نون 99 میلادي کال د دسمبر په 20 رمه ل کابل څخه ماسکاو ته راغلم او د دسمبر په 30 نیټه افغانستان ته د پوزونو دی لګلو پریکړه شوي وو او د دسمبر سنبر په 20 شتمه ز په کریمیا کې په ساتان ساناتوري هم کېوم چې و مې وردل چې فوزونه افغانستان ته استول شوې دي ما هغه مهال چې خپل مېرمن هم را سره ناست او ما وویل چې ا وای چې مې وویل چې فوزونه په غرونو کې جګړې کوله ته چمتو ندي او شوروي اتهانات سخته اشتباه وکړه او وینه به دوی شي مونځ په رستهي ځل کومه جګړه مکه برای تر لاسه کړای وو یعنی هغه دوه مې نړيواله جګړې ته اشاره کوي وای خو هلت افغانستان کې دا تجربه په درد نه خوري ځکه مونږه هلت برای تر لاسه کړای واغه بیل شرایط او, او بیل هغه اوس په افغانستان بل هواد پر افغانستان کې جګړه ځانګړې تاکتیک غوړي پر افغانستان ډېر غلط پری کړه داغه لان دی یو مثلث وای چې کړی و د کی جی بی مشر انډروپوپ او د بهرانو چارو وزیر ګرومیکو د دفاع وزیر انسیټو انستی نوف چې د شوراوی رئیس جمهور رئیس جمهور برېژنيپ ته دوکا ور کړی و او هغه یې په دې باندې قانې کړی و چې په وزن افغانستان ته ولې گی نور ډیر مشران او فوزی جنرالان وای چې د دې خبرې سره مخالفو د يرغلن لای مخ کې دا سه اوازی وي وای چې په ناری کې دا سه اوازی وي چې اف امریکا پر افغانستان باندې يرغل کوي د دې خبرې یادونه نزی فلان او حضرت هم په خپل کتاب کې کړي دا او ګوريلوف هم وایي چې دا سه اوازی خبرې وي دا چې د اوازی شورويانو خپل يرغلتہ د بهاني جوړولو په پلمه دا اوازی خبرې کړي وي چې امریکایان يرغل کوي یعنی موږ باید ولور افغانستان ته اوکا امریکې وغختل چې شورويان يرغلته وه چې د اوازی خبرې کړي وي خو دا اوازه خبره وا سړی نه په هیګي استخباراتي جګړې وای چې هم دا غسیوي چې سړی د ډېر وخت په پورې پدی باندي نه پویګي خو دا دوه امکان لري چې امریکایان هم د دې په خاطر چې روسان په افغانستان کې هکل کده اوازې چولې وي چې امریکایان يرغل کوي او دا هم دا چې شاید کده چې شوروي اتحاد د دې په خاطر باندې چې د خبر یاره یړغل د پاره او د تجاوز د پاره لار اواره کا شرایط برابر کا په استلاس ذهنیتونه دیت آماده کا چې یعنی مونږ په افغانستان باندې چې جګړه یړغل کړای دي او د شوراویانو په خاطر باندې او د شورويانو بیا هم د خبره ډیر زیاته وای چې په هغه کا ولا وای چې نهه زت وای چې زچیرته سفیر ومه او په هغه راه ماغه ز سف سفیروم د افغانستان او په همدې وخت کې هتا د کابل حکومت مونږتہدايات راکره خلکونو حکومت مونږت وویل چې تاسو په اصطلاح دغه سرقې تیت ګړي چې امریکا په افغانستان باندې تجاوز وکا مونږ دغه ورقه تیار کړی او چاپ کړی مې تقریبا توزیع ته برابر وي چې هغه و چې و امر ودل چې په افغانستان باندې شورویان اتحاد وکا شورویان په افغانستان باندې یړغل وکړ د د یار له ساعت پنځوسم هجری شمسي کال د جدي د میاشتې پر شپږم نیټه شورويان په افغانستان کې راخګار شول او چې په افغانستان باندې بربند تیرې وکاو او کني څو راز مخ کې همدارنګ دي شوروي اتحاد قواوی راتلې او هوايي د عوامي لار نه یې په ګرام ته او د عوامي لارې په اصطلاح او غته عسكر راوړل د د د هوا د حواله لارې د افغانستان په فضا اشغال باندې خبره دي زمکه د لارې نه هم یو سل شل ظرف او زونه او دلته د مختلفو لارو نه حیرتا نه ودي تورغونډې د لارې نه افغانستان ته را داخل کیږي د هوا فضا په دی وخت کې یو صحادت لپاره هم لډز او باروتونه بیا خالی نه و معنی کله چې شورويان افغانستان ته راغلن د هماغه او صحادت سره دوی پلان او پروگرام جوړ کړی و چې پر افغانستان باندې به مو لوې لوې حمله کوي په پلو مختلفو ولایات او مختلفو جب هغه د باندې به با حمله کو د امغه اول ورځ نه چې په کابل کې دوی هغه ډاز شیرو کړی وي بیا تر نه کال او 280 پورې بیا په افغانستان کې یو لحظه هم د دود نه د باروت نه او د رځ نه او د وژن نه او د قتلون نه او افغانستان هغه خالی شوې نه ده نو پم د سلسله کې په ه هر ساعت کې په اصطلاح لکونو لیټره وینه به د لا په هر څلور ساعتونو کې با 450 افغانان وژل کېدل او 300 تنه به مالول او, او په اصطلاح شلو شوټ کېدل د شوروي اتحاد په بدنه او قالا او دوا میشتو کې د شپاګولا کونا یا تر لاس ولکونه په مختلفو رواياتو کې اسکر دل تراغلي دي او په افغانستان کې جنګی دي هڅه وخت دغه څه نوې نه دا شوي چې په افغانستان کې د شوروي اتحاد د اتیه او زرونه اسکر دل تکام ووسی دیلی وی یعنی یو وخت کې د اتیه زرونه او زرونه زیات او د س وختونو امر راغلی چې 2 لک او نیم لک اسکر په یو وخت کې دلته وو مجموعان چې راغلی دی او تللی دی ناغو ټول تعداد د 10 لک او دا یا بعض روايات کې شپږ لک او رسیدي د شوروي اتحاد په دې جګړه کې ستر سر جنرالان او دلته راغلي دي او هغه چې د هوغوې په اصطلاح هغه نموتي خلکو د دواهمه جګړه هغه هم هڅه عدالت راغلي دي او دلته جنگي دي دي د نور نړیوالو جنگ جګو کې چې هوغوې د ویتنام په جګړه کې كوم جنرالانو چې الته استولي وو او برایو کامیابی تر لاس کړی و او هغه افغانستان درا واستلي دي خو په افغانستان کې برته په تابوتونو کې دی وګړي اکثریت وړي دي افغانستان کې جګړه روانه و او د افغانستان مختلفو سیمو ده د لو لوی قوې تللې او نو د پښتونستان کې هم دلته په دې جګړه کې د پنځنیم 100 نه د 0 نه په اصطلاح پنځنیم لکونه زیات خلک د شورويانو نه او د خلخانو پرچمیاونو نه مهاجر شول او یو نیم لک خلک افغانستان کې شهیدان شول خو دې سره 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 د شوروي مشهور او جنگي څل وختمه اردو چ افغانستان دراغړې او چهغه دي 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 نړي دي هر کوم نس هيواد عسكر پدې کې وو او غار او ستل شي وو او دلته جنگه او جنگي ديلو چې پاس لنو کوله پم بنزو سو راز وې رسوا ماتې پناسب شو او بیا شورويانو دلته په اصطلاح کې افغانان وو وژل او زمکه خراب کړي کورونه خراب کړل بمبار یې کړل یو نه میلیون کسان وو وژل او په میلیونو لیټره وینا ایته کړه او, او, ای او افغانستان په بامونو باندې ولاړل افغانستان کې بیا په میلیونو بامونو دلته پریښودل او پاس د دې نه او غیر د دې نه چې شکاسته ماته مجبور شي بللار نه درلود شورویان چې افغانستان تراغل دی اشورویان په همدې وخت کې عجیب تصورات شورويانو په دې تصور وو چې پیوامه شي چې په افغانستان ټول منطقې تسفیه ک او مجاهدين به ختم ک او به به خلقیان او پرچميان او ته حکومت قدرت یې هغه بدلت اوسباره او افغانستان به د شوروي اتحاد یو مستعمیره شي افغانستان د شوروي اتحاد په همدې اول هم را را ور هم او ورځو کې دغه اصلي هي هم راولې وي چې هغه په ترنو کالو پوري همدې دوی غوي د استعمال ځای او د استعمال موقع نه و ځکه چې هغه د بهري جګړو د پاره په کارېدل ځکه دوی غختل چې په میاشت کې افغانستان تسمیه کیږي او بیا به د پاکستان او د خلیج او د هند په طرف باندې او د خلیج په طرف باندې به با. خپلې ل فکرې ال تاسو وقوي او هغه به لیږي او بیا به د خلیج په اصطلاح ال تبا اخري ځای به حل تويره خلیج او د خلیج نفټ ته به ځان رسوي نو موږ د دنیا هم دا غسي تصور درلوده او د دنیا عکس العملونه د شوروي اتحاد د يرغل په وړاندې ام ډیر زیات ضعيف او کمزور یم حتی ریګان فقټ ام دومره وویل چې وویل چې بل قدم باید شورویان وانه خلې معنی دا, دا چې افغانستان د دې تاسووي خو د پاکستان او د بحرين په طرف باندې نور قدمونه ما اخلي یو وازه دی غانه مو یو څه اغه شوروي اتحاد سره یو قرارداد وکړ او اغه لاغ وکړه غانه می وار نه کړل یو وازه دی اولمپیک لوبيج په روسیا کې آ د روسانو سره د دنیا د خلقو سره لوب یو اغه اوولمپیک اغه لوبې اغه لوبه ته حرم کړلې او امریکایانو وویل چې دا لغوی او دا تحریم دي او نو رکسل عملونه ډېر کمزوري او ډېر ضعیفو دنیا ټول په ويره کې و هغه وخت کې د دنیا حالات وضعیت دغه نو په دنیا کې د دوا قطبونه وو یو امریکا او یو شوروي اتحاد وو خو د شوروي اتحاد او د امریکا ترمن ډېر زیات تفاوت وو ځکه چې شورويان ډېر وحشي عمل کوي او ډېر زړه ور خلق دي او په هیڅ باندې هم بند نه دي او امریکایان خډیر کمزوري او ډیر په استلا ضعیف خلق دي اقتصادي حالات او وضعیت یې قوی وو ولې په جنگی له حسره امریکایانو تشکست هم ور کړای وو په ویتنام کې او نو همدارنګایه او په دنیا کې په استلا دی وغړت بدمارش په هیڅ باندې شوروي اتحاد تاسو ورسګړای وځکدې جنگونو نه اغا کامیاب راوته نو د افغانستان غنده یو دولت او هيواد ورته په اصطلاح نیولې دا ډېره ورخه خبره و نو دی وختل چې په ډېرو کوم ورځو کې په افغانستان ونیسي د دنیا جنرالان واقع په مدې تفسیر کې اول چې افغانستان کې دغه هفته مقاومت وکا یو جنرال وای چې په غونډه کې نو سوچه جنرالان او اهل خبره دي نظامی د ملک راټولو هغوی د تفسیر کې اول چې افغانستان څومره وخت مقاومت کولای شي وای ما ویل چې افغانان یو هم یېش مقاومت کولای شي وایه په داسې حال کې چې حقوق ټول را پوری خندل چې تاسو خبره د ټولو نظامی اصول نه خلاف ده او ته په کوم اساس باندې وایې چې د شو چې ته په کوم اساس باندې دا خبره کوي چې هم افغانان یو مش مقاومت کولای شي ته د افغانانو ته بشري قوت ګورې د افغانانو اسلحه ګورې د غوي په اصطلاح اقتصادي حالت او وضعیت ګورې حکومت یې چې د شورويانو سره وی نو هغه به په کوم په کوم کوم قوت او قاط سره یو امیش مقاومت کولای شي وای چې زما سره هم نور دلایل نو خو ما ام دوم روي له چې افغانان پیژنم افغانان په ازادۍ ماین خلق دي په دین باندې ماین خلق دي غوی قرباني او شهادت آماده خلق دي او هغه به شورويانو سره تر اخره جنگيږي نو یو امیش حتما مقاومت کولای شي وای ډیره تاویل چې د نظامی اصولونو خلاف ده او ته اغس خوشبavari وایي وای مواد هم د ايماني خوشبavari په اساس بنيده خبره کړی و او وی وی میچ مقاومت کولای شي خو کچیرتوی چې دنیا ورسره همکاري او مرسته وکه نور به ان شاء الله شورويان په افغانستان کې طاقت او حقوق او په اصلاح د تمکین او د ټیګ ځای پیدا نه کړ هماغه وو چې افغانان د شوروي اتحاد سره ا نه هم یا نه کولا او دوا میاشته و جنګیدل یو کال څه کم دي شورا خلق د او د حکومت سره جنګیدلی وو او بیا درې درېنیم څلور کال بیا د کارمل د نجیب د حکومت سره پاس د شورويانو د وټلو و جنګیدل ديار لاسګالاتو میاشته ورسته افغانستان په اصطلاح آزاد شو افغانستان کې اسلامي حکومت منځ دراغې اه مو جاهدین کابل تفاته نه نواتل په دې سلسله کې به د شورويانو د تلفاتو پرابطه او د افغانانو د تلفاتو پرابطه باندې ان شاء الله پر بل اړخې بل پروگرام کې تاسو سره خبره شریک کوم و سلام